جناب چکری صاحب، برداری تجدیدی رقابت ها یکی رقابت ها به چی شکل ادامه پیدا میکنه بحث جداست، لیکن این رقابت ها وجود داره، تنش وجود داره. تأثیری این تنش و این رقابت ها بر سر ثبات در افغانستان چگونه ارزیابی میکنن؟ افغانستان که به ظاهر روسیه و امریکا کوشش میکنه در ثبات افغانستان با هم همکاری کنن و این ضرورت است، لیکن خودشان با یک رقابت بسیار مدهش روبروستند بین خود. تأثیری وضعیت سر افغانستان چگونه ارزیابی میکنن؟ محترم زوک صاحب، اصلا چند روز قبل رئیس جمهور چین با رئیس جمهور امریکا با هم ملاقات داشتند و در اوج با وجودی که رئیس جمهور چین آمادگی خود را و داره با مقابله با امریکا و همچنان چندین بار حملات یا درگیری بین نیروهای بحری در آبهای بین الملل، بین چین و امریکا، بین چین و استرالیا، بین چین و انگلستان صورت گرفته، اما باز هم رئیس جمهور چین این گفت که ما نمیخواهیم که رقابت های ما شما تبدیل به انجام تسلیحات شود، یعنی به ایمانو که تبدیل به جنگ های گرم شود و ما مجبور شویم که از سلاح‌های نظامی و از سلاح‌های پیشرفته نظامی و از دوی استفاده بکنیم. معنای گپشان همی بودن. در نهایت افغانستان یک موقعیت بد جغرافیایی داره. اگر این موقعیت جغرافیایی افغانستان با وجود که سیاسون افغانستان که هر کسی که زعامت افغانستان را در اوقات مختلف بر عهده داشته، تاثیرات بسیار زیاد، یعنی صلاحیت بسیار زیاد از زعیم کشور نبوده، چون مسئله جنگ افغانستان تنها از صلاحیت زعیم افغانستان نبوده، چون در افغانستان یک کشوری است که هم تاثیرات کشورهای همسایه، تاثیرات کشورهای منطقه و تاثیرات کشورهای جهان در افغانستان منوط است. به همین ترتیب ما باید این را در نظر بگیریم که کشورهایی که در افغانستان تأثیر گذار هستند تا یک جای را به نفع افغانستان فکر میکنه که منافع مشترکشان باشه و اگر یکی یک وقت میرسه که منافعشان فرق میکنه منافع مشترک بله ببخشید همین منافع مشترک های وجود داره میان امریکا و روسیه و چین در افغانستان یا نه؟ امریکا و روسیه و چین که در تقریبا تمام جهان در رقابت شدید قرار دارن، در افغانستان آیا منافع مشترک پیدا کرده میتونن یا نه؟ خب منافع مشترکشان در متحدینشان است، چون پاکستان یک موقعیت داره که خود انگلیسا و امریکایی‌ها ساختن به خاطر از اینکه همیش تطبیق برنامه های امریکا و انگلستان از پاکستان عملی میشه، باز به همین ترتیب است که رقابت بین هندوستان و افغانستان، بین هندوستان و پاکستان در افغانستان عملی میشه و هندوستان میشه که هم پیمان کدام کشور باشه و پاکستان میشه که طرفدار کدام کشور باشه. در این تو یک جایی میتونه که میدان جنگشان، منافع مشترکشان است که او کجا باشه، باید در آسیای میانه یا بالاخره در یک جنوب آسیا یک کشور را اگر او انتخاب بکنن که اوجا میدان جنگشان باشه، در اینجا میشه منافع مشترکشان یک جای باشه که او افغانستان است، که افغانستان اکثرا در اکثر اوقات در خصوصا در 43 سال گذشته یک کشوری است که میتونن بسیار بسادگی برنامه های خود را قدرت های بزرگ، کشورهای همسایه، کشورهای منطقه عملی بکنه، او را میشه انتخاب بکنن در افغانستان، که افغانستان هم از لحاظ فکری و هم از لحاظ تعلیمی و هم از لحاظ فقر میتونن که بسیار خوب برنامه های خود را در افغانستان عملی بکنن. واضی با که پیش میرن هر کشور بحث تجارتشان است، بحث ایست که افغانستان هم بنایست یک کشور ترانزیت انتخاب بکنه، او بحث جداست که باز باید سرش از لحاظ تجارتی بحث شود. تشکر جناب چکری صاحب، سلامت باشین. دکتر صاحب،
چین روسیه مشترکن د غرب سره د امریکا سره په شدید رقابت اخته ده. چین سره هغه سره د استرالیا سره چې کوم قرارداد تړلی د امریکا او انګلستان هغه ټوله منطقه د اتومي جګړو د یو ګواښ سره پر ترتیب اتومي وسله چې چیرته وي نو دا خو یو ګواښ دی په خپله یو قدر دی. روسیه سره اوکراین کې جنجال دی، یوازې اوکراین نه بلکې تاسو مخکې د راکټونو د ځای په ځای کولو د راکټي دفاعي سیستم د ځای په ځای کولو په سر چې کوم ګواښ روسیه ځان ته متوجه ګڼي. دغه وضعیت ایا نه ایجابوي چې آسیایي هیوادونه خصوصا روسیه او چین دغه وس چې کوم رقم اړیکې لري د دنه سره نږدې شي، یو دا خصوصا د شانګهای اتحاد چې دی اوس پورې زیاتر اقتصادي مسایلو باندې تمرکز لري، دا په یو لا زیات فعال رول لوبوي او یو بل سره نږدې شي، هم د افغانستان کې هم په نورو سیمو کې. دغه احتمال تاسو څونه ګڼئ؟ یعنی دغه رقابت چې زیات شوی دی، آیا روسیه او چین به سره لا نږدې کې او که نه، او که نه د چین او د روسیې په منځ کې هم چې بعضې مسایل دي هغه نه پرېږدي چې دا هیوادونه یو ستراتیژیک مشارکت خواته لاړ شي؟ څه فکر کوئ؟ اصلا د نړۍ د نړۍ د درېمو د درېمې کټګورۍ یا د درېمې نړۍ په ویش کې دغه لوی قوتونه داسې دي چې یو د بل سره ځینې مشترکات لري د نورو په وړاندې، مګر داسې نه ده چې د دوی ګټې دې تل یو شان وي. مثلا که د چین او روسیې ځینې په دریځونو کې ځینې مشترکات موجود دي د امریکې په وړاندې، مګر دا هیڅکله د دې معنا نه لري چې روسیا او چین ګنې داسې مشترکې ګټې لري چې بیا دې تر اخره یو ځای لاړ شي. تاسو باور وکړئ چې په منځنۍ آسیا کې هر څومره چې چین زیات پرمختګ کوي دا د روسیې په طبیعت باندې او د روسیې په مزاج باندې برابر نه دی. دا که دوی وایي کې نه وایي، د دوی په هغه ډیپ سټیټ او یا څه شي ورته وایي ژور حکومت دا خبره مطرح ده چې روسیه باید نه باید داسې وکړي چې چین ته د دې اجازه ورکړي چې د پخواني شوروي اتحاد آسیایي ملکونو کې دونه مخته لاړ شي چې له هغه ځای نه باید روسیې په خس پک شي. همدارنګه نورې سیمې هم دي، اوس د مثال په طور هېڅکله د روسیې نه خوښېږي چې د پاکستان سره د چین مناسبات دومره ښه شي چې بیا پاکستان مثلا په پاکستان کې د روسیې د پوی کوتلو ځای پاتې نشي. له دې کبله د روسیې مناسبات تل د هر څومره چې چین د پاکستان سره رانږدې کېږي هغو نه روسیه د ایران سره او یا د هند سره ورنږدې کېږي، او نه غواړي چې مثال په طور داسې شي چې دا سیمه د چین په اجاره اوسي. همدغه ډول چین هم د خپل اقتصادي پرمختیا او پیشرفت او پراختیا لپاره نه غواړي چې سیمه په اصطلاح روسیې ته پاتې شي. دا یوه خبره. دومه خبره دا ده چې روسیه کله هم نه غواړي چې د آسیا سره د خپلو مناسباتو په دونه نږدې کولو کې غربیان له ځانه ازار کړي یا له ځانه وتړي، یا وایي چې روسیه په اصطلاح یو آسیایي سوپر پاور ده. روسیه تل دعوا لري چې روسیه یو اروپایي سوپر پاور ده. روسیه کله هم دا نه غواړي چې په آسیا کې د ډېر نږدې کېدو له کبله غرب یا تر ټولو د مخکې په ځانګړي ډول اروپا له ځانه ازرده کړي یا د ځان یې خفه کړي او یا د دوی تر منځ فاصله پیدا کړي. له دې کبله د روسیې ډېره هڅه دا ده چې په دغه منځ کې یو تعادل وساتي، او دا تعادل که هر څومره د چین سره ورنږدې کېږي په هماغه اندازه باندې
که کامیاب تلاش ده او که کامیاب نده دوی حسده ده چه دو اروپا سره هم نجدی شی حال تا اقتصادی نلیکی ده گازو او ده نفتو لیگی او حال تا کوشش کهی چه ده غربیانو سره پا روانی دول پا سیاسی دول او پا اقتصادی دول زان دیر ور نجدی کی سره ده ده چه پا ده ور نجدی دو که ده دهی کلا کلا تاوان هم که خو ده دوی سیاست داده چه نواری دی وی خواسر د ډیر نږدې کېدو لکه بل بل خوا ډیره د اصطلاح یو بل عامل هم نه پوهېږم څونه مؤثر دی دا د انګلو ساکسون او د اسلاویانو تر منځ یو تفاوت چې دی یو بیلوالی شته دی په اروپا کې انګلو ساکسون قومونه چې دي او اسلاویان چې دي دا خبره هم دغه تفاوت هم موجود دی چې طبعا تاثیر لري چې روسیه اروپا سره نږدې کېدو ته ډیر نه پریدي سره دی چې اروپایي هیواد دی او د هغه په خوا کې امریکا دغه رقابت ته د هیوادونو سره د رقابت په سترګه نه ګوري بلکې تمدنونو سره د رقابت په سترګه ورته ګوري اروپایي تمدن او آسیایي تمدن د رقابت په سترګه دغې مسلې ته ګوري نو درسته ده چې روسیا اروپایي هیواد دی لیکن ډیره برخه د ده په آسیا کې هم ده آسیایی تمدن یو برخه هم ده کله چې امریکا دې رقابت ته د دغې زاویې نه ګوري او دغه ډار ورسره دی چې د نړۍ اقتصادي او سیاسي مشرتابه د اروپایي تمدن د حوزې نه آسیایي تمدن حوزې خواته ځي نو بیا خو پکار ده چې چین او روسیه او د هند او دغه آسیایي قوتونو تر منځ رابطه سره نږدې شي که څه فکر کوئ دقیقه ده دوات صاحب اصلا خبره زما عادت ده سه و چه ده طول و هغه فشارونو سره سره چه ممکن ده هر ایوی نیمگلتیانه پا استفاده بانده غد قوتونو وکه ولیشی چه ده خپل مقابل طرف کشنی نیمگلتیا غدی وکهی او داغه نه په استفاده باندې د ځان د پراختیا او د خپل نفوذ د پراختیا او د خپل نړیوال اعتبار د پراختیا لپاره کار وکړي د دې کابل روسیا هیڅ کله نه غواړي چې امریکې ته یا غرب ته دا زمینه مساعده کړي چې د دوی د دغه سړی څنګه وایي مینټلیټي یا ذهني برداشتونه چې اکثرا په دغه عقایدو کې موجود دي او کله کله په اتنیکی تړاو پورې موجود دي اروپایانو ته دا خبره وکړي چې روسان په اتنیکی ډول د تاسو سره نشي شریکېدلی یا په مذهبي او سلاویانو کاتولیک او د نورو مذهبي لارې او مکتبونه چې دي په دې ډول د تاسو سره نشي شریکېدی مګر روسیه نه غواړي چې د دغه فرصت نه په استفاده اروپا د ځانه د امریکې طرف ته ډېره کشي روسیا همیشه کوشش کوي چې اروپایانو ته د پیغور په ډول او یاد د یو زمینی د مساعدې دوله کبل ووایي چې اصلا د نړیوال تمدن مرکز او محور تاسې یاستئ له تاسې دغه تمدن انتقال شوی دی امریکا ته اوس نو نشي کېدی چې تاسې د هغه تمدن تابع شئ بلکې برعکس هغه تمدن باید ستاسو ته وي او په دې ډول باندې نو که بیا چېرې د دوی په خاصه ډول باندې شي چې دغه میدان خالي کړي او ډېره توجه یې آسیا خواته شي او زه ستاسو خبرو سره موافق یم چې د اورال د غرونو نه اخوا ته تقریبا 15 چنده زیاته روسیا پرته ده نسبت غرب اغه نشي کېدی چې ټول روسیا یو اروپایي سوپر پاور شي یا دغه شي مته خبره دا ده چې د روسیې ګټې ډېرې په اروپا کې بندې دي او نه غواړي چې دغه اروپایي سیمه چې اصلا د روسیې ځینې منابعو ته محتاجه ده چې دغه مارکیټ د لاسه وباسي او دغه احتیاج نه په اصطلاح اروپایان خلاص شي او لاسې امریکا ته ورسیږي له دې کبله روسیا په دغه توازن کې همیشه شرق او غرب تلي او نه غواړي چې یوه پله ډېره درنه شي او بله پله دونه سپکه شي چې بیا د امریکې غېږې ته ځان واچي
درست ډیر زیاته مننه ډاکټر صاحب کور مدان سلامت اوسئ جناب چکری صاحب ای وضعیت گرچه یک تهدید هم است بر افغانستان چون رقابت ها خود به خود افغانستان یکی از مناطق است که شاید افغانستان مرکزی رقابت ها شوه و نیابتی های هر دو طرف در افغانستان تصویه حساب کنند لیکن بر افغانستان یک فرصت هم شده میتونه رقابت هایی که میان امریکا و روسیه و چین وجود داره افغانستان از این استفاده هم کده میتونه وضعیتی که امریکا با افغانستان داره میتونه در این همکاری کشورهای مثل روسیه و چین به دست بیاره چگونه میتونه افغانستان از این وضعیت از این رقابت ها من حیث یک فرصت استفاده کنه محترم زواب صاحب در روابط بین الملل سه نوع مکتب وجود داره یکی ریالیسم است یکی ایدیالیسم است و یکی هم کنستراکتیویسم است که اینا در خصوصا در بخش کنستراکتیویسم که یک بخش مهم سازندگی است در اینجا سه مؤلفه وجود داره یکی که باید بازیگران در هر کشور باشه باید چیستی مسئله را بدانه و دومی که باید ایران بدانه که بازیگران در این ارتباط کیها هستند و در این وقت بعض سفارشات و پیشنهادات و تحقق و تفحص را هم باید در پیش زمینا داشته باشند ما اگر الگو بتیم مثلا فرض مثال پاکستان را پاکستان یک کشوری است که بسیار خوب تانست که در تعاملات افغانستان منافع خود را بسیار خوب کسب بکنه همیش خود را پیشگام در مسائل افغانستان دانسته و حتی پاکستان فعلا به اندازه سبقت کرده که اگر به اندازه امریکا تسلیحات نداره یعنی چیزی کمتر از امریکا است که تسلیحات خود را داره و هم دلیلش ای است که اکثر مثلا وزیر داخله، وزیر دفاع، وزیر خارجه یا معاونای مسلکی یعنی وزارتخانه که اکثر کسایی هستند که از پوهنتون‌های آکسفورد، از پوهنتون‌های هاروارد امریکا و از پوهنتون‌های معتبر جهان فارغ شدند. اینی کسایی هستند که بسیار خوب میتونند که از هر معضله و از هر جریانات به نفع کشورشان فایده خود را بردارند. بازیگران افغانستان هم باید این را بدانند خصوصا کسایی که در رده اول سیاسی افغانستان هستند در بخش دیپلماسی که دیپلماسی خودش معنای زیر داره که ماشین پویایی و چرخنده یک دولت است باید این را بدانند که ما چطور میتونیم که از یک معضله از یک جریان به نفع کشور خود چطور بتونیم استفاده بکنیم دیگه کشورها منافع خود را میگیرند و میرند بعدن به افغانستان توجه نمیکنند یک اصل است باید این اصل هم ما در نظر بگیریم که بازیگران افغانستان بتانند که از یک معضله که مربوط به افغانستان میشه منافع خوبتر و منافع بیشتر به نفع افغانستان در نظر بگیرن و چرخش های منافع افغانستان را به چرخش بیارن و از معضلاتی که مربوط میشه به افغانستان حداقل یا در بعضی مسائل که امکان نمی باشه و در بعضی موارد که افغانستان دست بالا داره حد اعظم استفاده را بر افغانستان بکنند و افغانستان هم خصوصا امارت اسلامی که فعلا وجود داره زیادتر در تلاش زی باشه که در بخش صنعت و زراعت که یک منافع دراز مدت بر افغانستان است استفاده خود را در این بخش ببرد تا افغانستان آهسته آهسته واقعا به یک قدرت بدل شوه که از لحاظ قدرت در و از لحاظ منفعت اقتصادی واقعا که به چارای منطقه و چارای جهان تبدیل شوه بسیار زیاد تشکر جناب چکری صاحب سلامت باشین بخیر باشین گران لدون کو تاسو نه هم مننه چې تاسو پورې موږ سره وای راتلونکي بحث پورې په خدای سپارم الله مو ملشه